ప్రకటించాలా పక్కన పూజ ఇక్కడ నే బాగ హల్కు హుస్తిది యో సడాయి చే దేఖుదాయి కేర్ న ప్రేడాయి యో సడాయి చే దేఖుదాయి కేర్ హల్కు తే అలాట్మెంట్ కాయి ఎదిక హల్కు నో నరా మిస్త తో కో సతి దవా హో దే దీన్ కాయి దవా హో దే ఇస్లాం కాయి ఓస్ హో బల దవా తర్ బసి ఎస్తో సే వే చే తస్ దవా దో ఆ దవా వే సత్త కాయి పో 2008 షే వోట్ నరా హుస్తో పో 2002 షే వోట్ నరా హుస్తో పో 2013 షే తో సనే దే ఇస్లాం పో నోని వోట్ హుస్తో కరా చి ఇస్లాం దే ప్రమోట వోట్ రోకియ Dos alves der tarsibe o tabe shemote komiat vot rokie. O durani se udai de akal bar khauka da kom khoto pe waqt padalit kra da padag khalkem de. Komiat khoto pe waqt khatam krao. Che de Nasir Khan malak makabla sha de Riya Khan da yo Maulana ro esto da de par sarai pe mish padag la ke bar ko o de bani am komiat bashinda de pakhul los pan ko. Komiat ki se khabre khoto pe waqt baskri de. Benen mish ta de komiat pakim nam chenere. زیادر تا وی تو سه خپل سوچو کیه چې دا کوم میات نو چې میر نصر خان برکړاو په وخت منه چا په مقابله شوی لړو میر د بانی بشیندانو میر د بانی استوین کنو چا سه کرو غلاو د کیم نه درو غلاو تو سه په پینځه کول شغه خپل هغه منه ولید اغه نه بعد پرېر دوا اخو لور د ډی خان بشینداو کشه ګړمنه کړی و خو د سره کړی و کشه ګړې کړی و خو د کې رانی سره کړی و ځکه چې سکوټر د خلاص کړ د می بلچه والے نے خلاص کړ د ښینه سن راز نه پلس نه ګول والی سپلی نه خلاص کړ او نن پجارو ته اسلام آباد ته دغه دغه شه ته ورسول سوچ خپل پاتو سه وکیه مو تو سره تر شګړه کړی دو مو تو سره تر شای کړی دي خو زمه چې په دغه روټ شه خو سه بدلین دوره غلی به تر شګړه مو سره کړی دو ګیس په پلان دا دوی تیر شو آیا دغه خلک حق نو د می واخلې حق وو دا شګړه مله مشتره کړی دو سوچ په دې کې څه خبره خپل تو سه وکیه چې دا شګړ مړه نو چې ګیس پایپ لاین ترې دې مو په مزه کا دې مو په وسایل دې مو په علاقہ دې مو په کېر او مو ته نشته و مې وخیلې تښتا دو آیا دا جنت ټوکړه مې وخیل روغلې دې په دا خبره شه سوچ خپل پو کی توسه کدا حقیقت نه بدا غاز نه میدان ان شاء الله د مرزه په دوا سره وې چې خدای پاک ته وخت رولې چې مشته سه په خپل کلمو په خپل لوشه سوي کنه رايو کنه راني کته سه کوله او کته سه نه کوله خو زه په دغه ګیس په پلان خپل درته چنه چې دیو مشتر او کول یو د په پلان نه باندې باندې دغه ولې ته نه سم په پلان ته نه دغه لکه ته نه دغه خور ته نه درې دروغه په خند کې نومینا نمبر او لیک چې مش ګیس په ګسینا منظر کې سم په پلان زه منځ دورانی سه په ګیس ته شو ا په پلان ته شو چې سلر پنځه میاشتې کول مخ شو د افتدګونه وکړلې پلان کې خان نظم د ودنګو ډنګړي خان نظم د ودنګو پلان کې خان کړی دی وخلص کو اده وګرځو په ګیس په پلان خو د غلکه ته روخو نه غي څه پاتې شته چې څه ګیس په پلان ا خال خو یې شون په بجانا کې خو ځوې لکه دورانی سه پټول ګیس په پلان په بجانا کې د شان په خلو دی کوي خو څه څه پوګه په دا کیسه خبره عزیزونه ان شاء الله بیا مې پروګرامینه کوي بیا مې کیسه کوي غونډه وپټاک نه ختمای اته سه جذبه و نه ختم کای خو نن نه بعد دی ورری د جذبه د مینا د محبت وین سره داسې کای مې داسې و جبتای داسې و سبتای چې د خلک ته پته ولګی چې د خلک خور غریب خدا د خلک سشتا نه خو یو خدای پاک قدر ورکړه دا یو عزت ورکړه دا یو غیرت ورکړه دا یو پښته ورکړی دو او د پښته هغه کوم لوس هغه د ورری کوم ملګرتیا د پښتونیار سره د تولجان خان کډه کې رنی سره او د پاکستان تحریک انصاف سره ولرلا نو ان شاء الله د دنیا څخه مر ځای او تکشن لري چې تشه او تکشر دا تشه او ترړو ان شاء الله داخل نه اړې جو نه دا ډول د بدلول ولا خال کی چې دا څه کیسه خبره سبه ته چې پته لګا ورسته ان شاء الله مشته سه د لا کا تر کی کای د کوم تر کی کای او ان شاء الله بیا د ساته ولا جان خانه پیدا کړی چې تاسو په چاو کې په جماعت و خپل کشن لري ځکه چې 150 زون نه د خرج کړ 1 سکو خوست اندی د چا د زمير سره ودون دکړي ځکه تاسو خپل کشن نسته او کچره به زه تاسو زمير سره ودوي کوم تاسو د خپل خرڅول سره ودوي کوم به زه چا پینځه کول شه کیم سره کوم به هغه غټی به زه بیا په تاسو نه اعلان کوم به مش تاسو نه غنه نه تاسو دار ته کول ته راکای او کچره کای داسې ملګرتیا چې مش تاسو زمش بیا مشرون ارسی مش تاسو کشنریا مش په خدمت ته ژړېریا مش په شپه د طرف اخګریا نو ان شاء الله د دې ملګری له اوس د دې ورځې اوس مونږ نه تاسو د کوم د غلکې تر وړ کړه دا د تولا جان خان نه پاس و ان شاء الله د زو امید لرم چې د دې ملګری له اوس تاسو مو سره شانه بشانه ملو کوي ان شاء الله زه کر سیګریه سګ درې بالکل تر سیګریه مو په لاس هغه لوس کړه چې مشته د ملګری د دنیا ته ثابت ده دا کیسه خبره مې ثابت په دغه د دنیا ته ان شاء الله سي د لېسي اوس درې د لېس خان کاری سه پرسی نه ستا خبره La verdad que ni manda un poquito.
اسی روش دلې وستر غوډه نه څه خبره او د میوست نه ودا دوی ډېر دا میشتو دې شله ژوند استر نه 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 په پاو ده خدای په طرف تان ماړه ولې ها دا له کار ډېر مهرباني ډېر ډېر شکریا